السلام علیکم دا شمال خبرونو سره زما اکرم خان تاسو اوري ګوري شمال ریډیو اول دا مهم خبرونو سره ټکی وزیر اعظم عمران خان دا پی ٹی آئی کور کمیټي غونډه را بللې دا غونډه مشر وزیر اعظم عمران خان کړي دا کور کمیټي غونډه کې د کلدم ټیل پی سره لوزنامې په حق لا حکومتي غړي خبر کړي شوی دی او په نورو اهم امور هوی هم خبرې ترې کړي اپوزیشن لیډر شابه شریف ویلی دی چې د وزیر اعظم خلاف تحریک عدم اعتماد وخت لا نه دی راغلی هغه زیاته کړي چې راتلونکي وخت کې به حکومت ته هیڅ موقع نشي ورکولی حکومت چې څومره وعدې کړي هغه ټولې درو ختلي د خپلو وعدو خلاف ورزي یې کړې ده د کلدم تنظیم کارکنانو نه جوبل شوی یو بل پولیس اهلکار په حق رسېدلی پولیس سپاهي ابوبکر د ټیل پی احتجاج کوونکو صادوقي علاقه کې ډېر جوبل کړی و کوم چې هسپتال کې سا ورکړې ده او دنیا نه رخصت شوې ملک کې د ډینګي وایرس حملې جاری دي چې له کبله نن بل یو مریض په حق رسېدلی مسلسل په درېمه ورځ هم د ډینګي له کبله د مړو سلسله جاری ده د تیرو څلېرویشتو ګنټو دوران ډینګي له کبله نور شپږ څلوېښت کسان متاثر شوي ټول پنجاب کې ډینګي وایرس نه څلور سوه پنځه څلوېښت کسان متاثر شوي صرف لاهور کې د ډینګي مریضانو تعداد درې سوه پنځه څلوېښت ته رسېدلی حکومت به د ټیل پی کلدم ګرځولو فیصله واپس اخلي خو په دې شرط چې کلدم تنظیم به په راتلونکي وخت کې د احتجاجونو او لاګ مارچ نه ډډه کوي هیڅ ګډون به پکې نه کوي احتجاج کوونکي به دوه درې ورځو کې کورونو ته واپس کیږي ملک کې د کورونا وایرس حملې جاري دي د مثبت کیسونو شرح یو اشاریه یو اته فیصد ریکارډ شوې ده د څلېرویشتو ګنټو دوران څلور سوه دوه اتیا نوي کیسونه رپورټ شوي کورونا لکبل نور شپږ مریضان په حق رسېدلي دي د افغانستان او چین ترمنځ فضايي راهداري بحال شوې ده اولنی پرواز کې پنځه څلوېښت ټنه چلغوزي او نور وچې میوې چین ته لیږلې شوې دي په دا حق لا قایم مقام وزیر نورالدین عزیزي ویلي دي چې د چلغوزۍ برآمد کولو سره هو افغانستان ته د یو ارب ډالر نه سوا آمدن کېدی شي کوټه کې د ینګ ډاکټرانو هړتال د یو میاشت نه جاری دی آپریشن تھیټر او پی ڈی ستا تالی لگی دلی چې له وجې مریضان د مشکلاتو ښکار دي غریب مریضان پرایویټ هسپتالونو ته پتک مجبور شوي ډوګرا راجنا د آزادۍ جشن ګیلګل بلتستان کې نن څلور اویم یومي ازادي نمانځلې شوې په دا حق لا تاریخي چنار باغ کې مرکزی دستورا ترسره شوې ده په دا موقع پرچم کوشای هم شوې د پولیس دستې سلامي ورکړې ده حکومت سره لوزنامې نه وروستو د کلدن تنظیم تلپی احتجاج کوونکو روډ خالی کړی دی د روډ صفایي شروع شوې ده یوولس ورځې وروستو هم د کنټینرونو مالکان او ډرایوران د مشکلاتو ښکار دي د حکومت او تلپی ترمنځ معاهده په حق لا نن لاهور کې د سټیرنګ کمیټې غونډه هم ترسره شوې د مل په مختلفو سیمو کې نون لیگ احتجاجي مظاهرې کړي د ګرانۍ خلاف ضلع کرم کې هم عوام په شمول د نون لیگ مشرانو او کارکنانو احتجاجي مظاهره کړې ده د حکومت خلاف یې سخته نرابازی هم کړې عوام دارزانې مطالبه کوي د کوهاټ غلام بانډې سره نږدې د پلانکوچ او موټر ترمنځ حادثه رامخته شوې نتیجه کې څلور کسان په حق رسېدلي پنځه زنانه په شمول و کسان جوبل شوي هم دې پیښه کې جوبل کسان علاج دپاره هسپتال ته منتقل کړی شوي د پولیس وینا د درې سو دوکانونو ورانولو معامله ملاکن ساکوټ کې حالات خراب شوي دي تاجرانو تنظیم لخوا احتجاج جاری دی هغوی ویلي که درې سوه دوکانونه وران کړلی شي په سوونو خاندانونه بېروزګاره کېدی شي کوز او بره دیر کې وکیلانو پروفیسرانو عالمانو او د ژوند نورو څانګو سره تعلق لرونکو لخوا لویه جرګه ترسره شوې په دې مقصد چې سیمه کې د ځمکې کشالې ختمول صحت سیالګري منشیات خاتمه او تعلیم لپاره د کوټلي ګامونو پورته کول وازم ټول متفق شوي چې کوز او بره دیر با ماډل ضلع جوړولی شي تېر ورځ د ضلع باجوړ کمرس کالج سره نږدې ټریکټر د حادثې ښکار شوې نتیجه کې څلوېښت کلن نور محمد په حق رسېدلی ریسکو ډبل ون ډبل ټو د پیښې ځای ته رسېدلی هلته امدادي مرستې ورکړې دي په حق رسېدلی د ضلع باجوړ ضلع هسپتال ښار ته منتقل کړی و او بیا یې خپل وارثانو ته حواله کړی د ضلع باجوړ برخلوزو کالج طالب علمانو په
عمری چوک کې احتجاجي مظاهره کړې ده. سړک د هر قسمه ټریفیک دپاره بند کړی و. احتجاج کې ګڼ شمېر زده کوونکي موجود و. هغوی ویلي چې برخلوزو کالج کې د داخلو نه ملاوېدو له وجې سټوډنټس د مشکلاتو ښکار دي او بل طرف ته کالج کې د لیبرټري ټیچرانو او نور سهولیاتو کمی دی. هغوی د منتخب نمایندګانو مینه ایم پی او محکمې تعلیم نه پرزور مطالبه کړې چې کالج کې موجود ټولې مسلې دي په فوري توګه حل کړلی شي. دا خیبر پښتونخوا د نورو سیمو په شان ضلع باجوړ کې هم د بلدیاتي ټاکنو دپاره تیاریانې جاری دي. هر طرف ته امیدواران او د هغوی مرستیال ګڼ تعداد کې په نظر راځي. الیکشن کمیشن دفتر کې هم د امیدوارانو ټولګي لیدل کیږي. په دا هکله د سیل تنها رپورټ په هم د خبرونو سوي. دا شمال لړو قدرمند اوریدونکو کتونکو دا د خبرونو سرټکي د خبرونو تفصیل خدای وړي د مینه وروستو. شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 0942222433 یعنی 0942222433. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسٹال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 اف ایم. د مین رستیو زل بیا هر کله اوس د خبرونو تفصیل. وزیر اعظم عمران خان د پی ٹی آئی کور کمیټي غونډه تر سره کړې ده. د غونډې مشري وزیر اعظم کړې. کور کمیټي غونډه کې د کالدم ټیل پی سره لوزنامې په حق له حکومتي غړي خبر کړې شوې دي او په نورو اهمو امورو هم خبرې ترې کړې دي. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د کور کمیټي غونډه کې وفاقي وزیرانو په شمول نور اعلی حکامو ګډون کړی دی. وزیر اعظم په مختلفو قومي امورو باندې کور کمیټي په اعتماد کې اخیستې. په دا حقله اسلام آباد کې د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د کور کمیټې غونډه ترسره شوې چې پکې د کور کمیټې اراکینو ته خبرتیا ورکړل شوه.